د کرکټ اسیایي شورا د غړو هېوادونو د استازو ترمنځ ناسته او افغانستان ته ښه خبر. د کرکټ درنو څارونکو ستړي مشئ. د کرکټ اسیایي شورا د غړو هېوادونو ترمنځ د مالیزیا پلازمینه کولنپور ښار کې د اسیایي هېوادونو کرکټ اجرایه مشرانو ترمنځ ناسته وشوه. په دې ناسته کې د اړون هېوادونو ترمنځ پر لا ډېرې همکارۍ په 2024 میلادي کال کې د کرکټ اسیایي شورا د سیالیو له 2024 تر 2031 میلادي کال پورې د یادې شورا د رسنیز حقوقو او د نویو هېوادونو د غړیتوب په تړاو خبرې وشوې. د افغانستان کرکټ بورډ مشرتابه هم له یادې ناستې په ګټې د بېلابېلو بورډونو له مشرانو سره خبرې وکړې او د افغانستان په کوربهتوب یې د یادې شورا د سترو سیالیو د ترسراوي غوښتنه کړې وه. او دغه راز د بنګلادیش له مشر سره د افغانستان په کوربهتوب د راتلونکي لوبلړۍ په وخت ترسره کولو خبرې اترې وکړې. په یاده ناسته کې چې د کرکټ نړیوالې او آسیایي شوراګانو د مشر او د هندوستان د کرکټ د سرمنشي جیشا له لورې رهبري کېده، دغه راز پکې د پخوانیو ناستو د موضوعاتو د تایید د 2024 میلادي کال په آسیایي لوبو کې د کرکټ پر شمولیت، د ازبکستان، منګولیا او فلیپین د غړیتوب د غوښتنې د ارزونې او نور اړوند موضوعاتو په تړاو خبرې اترې وشوې. همدارنګه په دغه ناسته کې د کرکټ آسیایي شورا د پرمختیايي کمیټې غړو د 2025 او 2026 کلونو د پلانونو او سیالیو په تړاو د غړو هېوادونو له مشرانو سره هر اړخیزې معلومات شریک کړل، چې په پایله کې یو ځل بیا د کرکټ آسیایي شورا د غړیتوب لرونکو هېوادونو ترمنځ پر لا ډېرې همکارۍ ټینګار وشو. د افغانستان کرکټ بورډ مشرتابه یاده ناسته د ادارې او افغانستان لپاره ډېره ګټوره بولي، چې په لړ کې له بېلابېلو هېوادونو سره هر اړخیزې خبرې وشوې او دغه راز ګډونوالو ته په هېواد کې د کرکټ د لا ډېر پرمختګ راپور وړاندې شو. همدارنګه له دې مخکې جیشا د کرکټ نړیوالې شورا یا ICC نوی مشر په توګه وټاکل شو. د هندوستان کرکټ بورډ اوسنی سکرتر جیشا پرته له کوم مخالفته د کرکټ نړیوالې شورا یا ICC د نوي خپلواک مشر په توګه وټاکل شو. په 6 اګست د کرکټ نړیوالې شورا اوسنی مشر ګرګ بارکلي ونه غوښتل چې دریم ځل لپاره یادې دندې ته دوام ورکړي. ګرګ به د روان زیږدیز کال د نومبر میاشتې کې خپله دنده پرېږدي او پر ځای به یې جیشا د دسمبر په لومړۍ نیټه خپله دنده پیل کړي. 15 کلن جیشا ژمنه کړې چې په خپله دوره کې به ټیسټ کرکټ ته لومړیتوب ورکوي. جیشا ویلي حال دا چې 6 ورځې د کرکټ په زړه پورې بڼه ده، خو د ټیسټ کرکټ د لومړیتوب په توګه پاتې کېدل د هر چا لپاره مهم دي، ځکه چې زموږ د لوبې بنسټ جوړوي. دغه راز کرکټران باید په اوږد فارمیټ لوبو کې لوبېدلو ته وهڅول شي. نوموړي د ICC له غړو بورډونو د دې ستر مسؤلیت ورسپارلو له امله مننه کړې او ډاډ یې ورکړی چې په ټوله نړۍ کې به د کرکټ د معیار لوړولو نه ستړې کېدونکې هلې ځلې وکړي.